له انجلۍ سره دوکه، له درده ډکه کیسه. سلام، ستړي مشئ، زموږ پښتو سټوري چینل ته ښه راغلاست. هلک نجلۍ ته وویل که غواړې چې یو ځای سره پاتې شو پیغلتوب دې باید تر ما قربان کړې. نجلۍ چې په هلک مینه وه ورته یې وویل چې زه ټوله درته قربان یم چې هر قسم ستا خوښه وي. په لړزېدلي وجود ورته حاضره شوه. تکلیف پې تېرېدی خو غږ یې نه کوه. هلک د یو وحشي حیوان په څیر خپل کار ورڅخه واخیستی. نجلۍ په خندروي انداز ورته وویل راضي شوې زما ګرانه. بې شرفه هلک په مردار انداز وخندل او ورڅخه روان شو. نجلۍ ساعت وروسته هلک ته زنګ ووهی. اورې زما مینې څنګه یې؟ هلک د مخکې په څیر نه و. ویې ویل نور ماته زنګ مه وهه او ټلیفون یې پرې کاټ کړئ. نجلۍ د یو بې روحه جسد غوندې شوه. کلونه تیر شول. هغه ښایسته پیغله اوس د ښار په مشهورو فحاشۍ باندې بدله شوې ده. هیڅوک د انسان په سترګه نه ورته ګوري. دا دی نارینه‌توب. لعنت په دې نارینه‌توب. نر هغه دی چې د هرې ښځې عزت د خپلې خور عزت بولي. که نر تر خنزیر بدتر دی نو اوس د خپلو نامشروع غوښتنو لپاره د بل د مجبورۍ څخه غلطه استفاده مه کوئ. په پیسو مه نازیږئ. د دې دنیا هر څه یو ورځ پای ته رسیږي. ملګرو خدای دې وکړي چې له قصې مې اوس مطلب اخیستی وي. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ پښتو سټوري چینل سره اوسئ. تر بلې ویډیو فیچر.